صحیح ده ویلغه چې او دلا یو سړی دی دالا دالا کیسه کو د اصل نه غلام دی خو شبا د پاشته کو او غسته پارتیک دی خو پلانګ باندې ما یان دی نه نه پیژانه خدای ته وکسه خپل خان دی او دلا یو سړی دی دالا دالا کیسه کو او د اصل نه غلام دی خو شبا د پاشته کو او غسته پارتیک دی خو پلانګ باندې ما یان دی پیدا سکتای ګل خان دی شاه وچه پا شو پا باد تیر دای د پلور تاریخ یې ویر دای خپل ځونیه ک به تلا نه نیم پودای نه سیر دای بس نو سی په غژینه شموتلا پاکستان دی دا څنګه دی نه پېژنې ګل خان دی سا او غنن ساړی ته دا یو په کرا سپیشل ډاله دی چې وړه زوړه عزت پت کړل خو بیا هم پیږي وړه زوړه عزت پت کړل خو بیا هم پیږي دای بیا هم په منظور پسې د سپی غونډه غا پیږي شه دغه په غیشه نوشته چې کیم سړی دشمن دی دا څنګه ګل خان دی کیریډان کې وچه ډارېږي د جلسې نه دغه سره خواله نه ډارېږي د جلسې نه یې دغه سره خواله نه آسمون مزکه په یوشول همیش د یو نور نه یجو د شرګر دی نه شه آسمون مزکه په یوشول د همیش د یو نور هداي بیا چې همیشه پاک پاو د حسه ترجمان دی دا څنګه دی دا ګل خان دی کې مړیا وکړه ډېر خپلوا شه ډېر خپلوا وچه باس ریش دی په ډالر دی کا کم دی او کا ستر دی بس ریش دی په ډالر دی کا کام دی او کا ستر دی چې ټرمپ څه حکم وکړو دی جی جناب حاضر دی نعوذ بالله د ټرمپ نه خدای جوړ دی پیرو وړای ایمان دی الله دا بیا څنګه دی دا ګل خان دی کې مړیا وکړه سر نشوي چې دلا یو سړی دی دالا دالا کیسه کو د اصل نه غلام دی خو شبا د پاشته کو شه او غسته یې پارتیک دی خو په لانګ باندې ما یان دی دا ګل خان دی استي غون خل په بیږي چې ګل خان دی ګل خان دی ګل خان شه بلغه چې جاغان پښتون شو یو دای په شپاتلون شو الله جاغان پښتون شو یو دای په شپاتلون شو په خپل ورر په غیبات کو نه شدا شنه ځون شو په خپل ذات ننګ نه کو به زميره دای بېمان دی یا دا څنګه نه پېژنې نه تو دا خدای وای بالکل ګل خان دی الله غرض ده تعالی چې ګل خان دی ګل خان شاه ویلغه چې خدای چې کا پښتین وي بدل لا کو پلانګ پښته ژبه دا پرېږدي بدل دا کو پلانګ په خدای چې کا پښتین وي د میږي باد کرانګ پښته ژبه دا پرېږدي بدل دا کو پلانګ په خدای چې کا پښتین وي د میږي باد کرانګ کلمانه داس به عزت پښتانه نه ګلمان دی ګل خان دی ګل خان دی شاو دلا یو سړی دی دالا دالا کیسه کو د اصل نه غلام دی خو ژبه د پښتو کو ویلغه چې او غسته یې پارتیک دی خو په لانګ باندې ما یان دی ګل خان دی ډېر زبردست